په نننۍ ویډیو کې به تاسو زده کوئ چې مونږه د سروې کوارډینیټ ایم ایس ایکسل کې یعنی مایکروسافټ ایکسل کې څنګه سی اس وي کوو او د هغې د سی اس وي فایل نه بعد مونږه هغه ایګل پوینټ کې څنګه پلاټ کوو. نو راځئ د ویډیو طرف ته ځو. پهله به مونږه ایکسل ته لاړ شو. ایکسل ته رالو په دې کې به مونږه هغه فایل اوپن کړو د کوم چې مونږه کوم فایل چې مونږه سی اس وي کول غواړو. رالو اوپن ته لاړم. اوپن کې به دلته زه فولډر ته راشم چې کوم ځای کې ما فایل سیو کړی. صحیح ده. فولډر ته رالم آل فایل به کوم اوس به ما ته ټولې فولډر شو کړي. یو فایل پکې ما اوپن کو فرض کا this one اوپن به کوم نیکسټ به کوم نیکسټ بټن به ووهم او په دې ایرو بیک ایرو چې ده په دې باندې به لاندې راشم او تاسو ته دویم نمبر کالم ښکاري. دا به زه د دې په مدد سره یعنی مطلب لږ د خپل ځای نه ډسپلیس کړم. نیکسټ بټن به ووهم. د دې نه بعد به زه فینش کړم. فینش به کوم ما سره هغه کوارډینیټ رال په ایکسل کې چې کوم یعنی مطلب د کومو زه پلاټینګ کول غواړم. اوس د دې کې چې موږ سره انوانټډ لیکل دي هغه به زه د دې نه ریموو کړم د ډیلیټ په مدد سره. اوکې او دا کوم چې تاسو ته ښکاري دا او 8 فی دا انوانټډ دي دا به هم زه ریموو کړم. ما سره چې کوم پاتې شو هغه زما دا کوارډینیټ شو نارتھنګ او ایسټ. अब जो नंबर वाइज कमा नंबर वाइज में करो उस वजह सेव एस तलाश दा वजह सेव कम फोल्डर की सेव कम पर स्टॉप मानी सेव कम आगा मतलब डिपेंड ऑन यू दैट वेयर यू वांट टू सेव योर फाइल. دلته به زه نیو فولډر اوپن کړم. نیو فولډر له به زه یو نوم ورکړم چې د هغې یعنې مطلب زه انډیکیټ کولی شم چې دا فایل په دې نوم باندې ده. صحیح ده. ما ولې یو نوم ورکړو. د هغې نه بعد به زه فولډر اوپن کړم او دلته به یو نوم ورکړم بیا او لاندې به زه سی اس وي کاما ډیلیمیټډ دا به زه اوپن کړم. CSV کاما ډیلیمیټډ دا به زه سلیکټ کړم او نیکسټ د سیو بټن باندې به زه کلیک کړم. زما فایل سیو شو. ما ته وایي یس یس یا نو. زه به وایم چې یس. اوس به زه بیک لاړ شم د کراس په مدد سره او ایګل پوینټ به زه اوپن کړم. ایګل پوینټ مې اوپن کړم. اوس تاسو ته ښکاري دا لاندې بټن به زه ووهم. د کارنر کې چې کوم دا ایرو ده کوم دغه دی نیو فایل پروجیکټ دا به زه انټر کوم. په دې کې به زه نیکسټ بټن ووهم. نیکسټ ما انټر کوم. دلته به اوس زه یو نوم ورکړم د سروې له. معلوم ورکو بلینک ځای دی دا تاسو ته ښکاري. په دې کې به زه مطلب ایګل پوینټ نه یو فولډر جوړ کړم چې هغه زه په ایګل پوینټ کې بیا هغه پوینټونه د لاین یا د پی ایل پولی لاین په مدد سره هغه زه ایزیلی پلاټ کړم. اوکې فولډر مې کریټ کړو. دې ته به یو نوم ورکړم. نوم ورکړو. اوس به زه فولډر اوپن کړم او دلته به زه سروې نوم ورکړم. ما د سروې نوم ورکړو. اوس به زه فایل اوپن کړم. فایل اوپن شو زما فینش به کړم. اوکې کینسل. دلته به موږ امپورټ فایل کلیک کړو او هغه فولډر به په دې کې اوپن کړو چې کوم باندې موږ مطلب زموږ سروې شوي په ایکسل کې چې موږ کوم سروې کړی وو سی اس وي فایل هم کوم جوړ کړی و نو هغه به په دې کې موږ راکافي کړو. په دې کې به زه ایکس واي ایلیویشن ډسکرپشن هغه به زه سلیکټ کړم.
او دې کې به زه اوس سیټینګ ته لاړ شم. سیټینګ کې به زه 32 ډاټ دې دپاره سلیکټ کړم او اوکې بټن به کلیک کړم، بیا اوکې کلیر کلوز بټن باندې به زه اوپن کړم. اوس زما کوارډینیټ اتوماتیک په آټوکیډ کې رال زیډ انټر ای انټر په مدد سره به زه هغه ځان ته زونګه سره رال دا به موږ ټول سلیکټ کړو او کنټرول 1 په ذریعه باندې به دې ته موږ سکیل وړوکی کړو. موږ 100 به انټر کړم. تاسو پوینټونه تاسو ته hope you see it دا موږ سره واړو شو. اوس به موږ د فیل په مدد سره دا پلاټ ډرا کړو فولي لاین